أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب درس زمون د سورہ صاد آیات مبارکہ 29 نمبر یو کم دیرشم درویشتما پارا را دولسم رکو دا کتاب دا کتاب انزلناه نازل کړل مونږه الیک تا مبارک برکتن والده لیدبروا آیاته دې د پاره چې سوچ وکړي پایاتونو د دې کې وليتذكر أولو الألباب او د پاره د دې چې نصیحت واخلي خالص عقل والا آیات مبارکه کې اول د کتاب الله د قران کریم شان ذکر کړي چې دا یو عظیم شان کتاب دے حبیب تا تم را لے گلے دے صدا پارا لید مبارکن د خیر او د برکت نه ډکړې شوی کتاب دے پدی کی برکتونه دي پدی کی خیرونه دي او داغا خیرونو برکتونو ذکر مونږ پرونو کو چې دادا سے برکت والا کتاب دے چې د دې باره کې الله ویلي دي فَإِمَّا يَأْتِيَنَّكُم مِّنِّي هُدًى فَمَن تَبِعَ هُدَايَ فَلَا يَضِلُّ وَلَا يَشْقَى وورا چا چتا بیداریو کد ہدایت زما یعنی د قرآن ندو انام دیدا دمرا برکت والا کتاب دے فلا یذلو دنیا کی گمراہ کی گبا نا ولا یشقا آخرت کی بدبخت کی گبا دو خبری خواہ دنیا کن خلق حیران دی چاپ سے لارشو سنگ لارشو سوکو د چاو منو د کم ملاو منو کم خوالارشو ویراشا تا قرآن تا ناسنی گنی دا حیران تیاب دنوا کلچ د قرآن پسے تابدار شوی د رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا حدیث تابدار شوی فلا یذلو دنیا کے گمراہ کی گبا حیران کی گی بنا ولا یشقا آخرت کی بدبخت کی گی بنا دادر قرآن برکت تے ایسی شی برکت تے دا قرآن برکت تے قرآن خوڑیر عجیب کتاب دے ډیر کلی ډیر خلق ډیر وطننا دا د قرآن د وجی خلقو پیجندلی
دی وجہ عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ بفرمائلا ویدہ داسی کتاب دے عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ فرمائلو یو پیرا آغدا سے فرمائلو ان اللہ یرفع بهذا الكتاب اقواما ویضع به آخرین رواہ مسلم او کما قال علیہم الصلاة والسلام عمر ابن الخطاب ہوئی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائلی یقیناً اللہ پورتا کئی پری کتاب سرا سقومنا او سخلق ذلیل کئی سخلق سکی اللہ سو خلق تا عزت ورکی کم خلق شدا کتاب راوالی د دی پسی روان شی یاد ساتا دغ قوم دغ خلق تا اللہ عزت دا قرآن برکت تے بل کتاب دا سے کم خلقو چی د دین رو گردانی کڑی را شای ورطا گرزولی دا دغ خلق اللہ نصف و نابود کڑی تاسو لیاد دی که یاد ندی د مدینی منوری اولنی نم کم یو دے چاله یاد دی یسرب سمان روس ورطویل گوله گناه روس چرتونو ہے چی یسرب نانات خوانان جاہلانی دی خوب سپوئی گی ندی وی یسرب قرآن کی برائی یا اہل یسرب لا مقام لکم یسرب سمانا د تبو د وباگانو د مصیبتونو وطن دا د تبو د وباگانو د مصیبتونو وطنو کله چې د دواړو جهانو سردار لاړو د الله کتاب شروع کو خلق امنلو یسربنا مدینہ منوره جوړ شوا ست جوړ شول مدینہ منوره ته جوړ شو دا د قرآن برکتو چې په خلقو مدینه پیجندا دا د قرآن برکتو چې په خلقو مکه پیجندلا اے دا د قرآن برکت تے چنن ټول دنیا کې ګوري چرته درس کیږي وای پنځ پیرې ره اوس پنځ پیر خو یو کله ره څنګه چې میشک یو کله ره پنځ پیرم یو کله ره صرف د قرآن محنت پکې شوی ره د قرآن د محنت د وجی هغه کلم خلقو دنیا ہر دے کسی دا قرآن خدمت شوے اللہ غا کلے رانا کڑے رے اپنے خود نہ دے او تاسو با اگو رئی زبون دی کلی میشکو کی دا قرآن خدمت شروع دے اللہ دے نورم سیوا کی یقینو کا کم کم دے کے خلق دا میشکو در سناوری ما سر وہ سب واٹس اپ کی میسیجوں نہ پراتی یو کس میسیجوں کو وہی تدا کم دے میں کوڑا خٹا کوئی میشک نو دے پیج نے سکرین شاٹ استو وہی زد جلال آباد کے افغانستان کے ماسخوتن دا درس اورما ابا کہہ دے رہا تو آغا ملکی میشک پی جندش کمو کم ملکنو کی میشک خلق پی جنی ولی پی جنی دا قرآن دا درس دا وجی سو کوئی روڈونه ورته راوړه کنه سو کوئی چوکۍ ورته راوړه سو کوئی وی دا میشک په او پیجندل شي دا په دین پیجندل کی ښا دا به الله په دین پیجنږي چې کم کړي هغه د قرآن خدمت چې پکې کیږي هغه قرآن والا اللہ دری وجہ دا عمر اللہ حبیب فرمائل ان اللہ یرفع بهذا الكتاب ویضع به آخرین اے پورتا کئی پدی کتاب سرا اقواما سقومنا ویضع به آخرین ذلیل کئی چکم تی شاء گردئی سنگ عزت من کئی تاسو لویم بلال راغے دا حبشنا رضی اللہ تعالی عنہ غریب دے غلام دے تکتور دے درنگنا دا نسل نہ حبشی دے
سلمان راغے د ایران نا فارس نا غلام دے غریب دے یوزے کی بلزے کی خرسیگی اخیر دا اللہ دا پیغمبر خپو تراغے قرآن ازدکو قرآن سکو از دے کو عمل پیو کو تر قیامت نمرو خان دے خلق دیر پہ عزت اخلی خپلو بچوتے کی دی او وی تور بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ وی سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اے مختلف صحابہ مختلف زائن اللہ اور تیزد قرآن دا وجہ ورکو بل طرف تا د کلی خلق دی د قوم خلق دی د نبی د خاندان دی سیدان چی ورتوی او تر پا منزلی د پلاروی او د اللہ د پیغمبر تر دے خوچی کل ان منلا دشمنی شورو کا حسن دمر دے چی دا مخی زلیگی مالی دمر دے چی دا خضی پا وغگنگ آغا ٹیم کی والی دی ٹکیری ہارون دی خپو کی پانزی بھی دی دا دمر مال دولت تے خدا خاون مالدار دی حسندار دی خوچی کلا دا قرآن دشمنی شورو کا سرد حسن قرآن ورطا خیرے کئی خلقم خیرے کئی اللہ دی تباہ و برباد کی ابی لہب و داغ خزا نسب فخر نشتا کوید محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تردے تر قیامت قرآن کی صورت راغے حسن ڈیر دے مالی ڈیر دے ہر سے ڈیر دی لیکن دشمن دا قرآن دے چاہ دے اللہ دشمن دا قرآن دا سی چھ اللہ خپل پیغمبر تو اتا سرے دشمنی نشتا واللہ چھ اللہ پیغمبر سرے دشمنی ولی اللہ پیغمبر چھ پیدا شو نو خوشحالی نڑنبے وینز دا ازاد کڑیوا خوشحالو پی خوچ کل قرآن بیان شو دی ظالم دشمنی شروع کا دشمنی کفر تو رسولو او دنیا نا کافر لڑو نے قرآن سر بعد خلق اچتیگی او بعد خلق سکیگی دا دمر برکتی کتاب دے دمر دا خیر و دا برکت نڈک کتاب دے اللہ وی کہ دنیا کی پسخے گی نو قرآن خانہ تو پسخے گا مونگ چی کینو کنا کور کی کینو بچو سر کینو بے غیراتو گور دا پلان کی دو دامن دی یو زیرے سنگ بنگلے جوڑا کا سنگ گاڑی واشل سمرزم کی واغش دی تاسو خوشی تشی گردی ٹول را دائے بس او خوڑا اس کلا دغش وائی کنو وائی دا چاونوی گور دا پلان کی بچیری ٹول پا مسکی موجود دی اے زچی جماعت تلار شم نو قرآن ورسرائی زچی لاشم پنسیو چا تکڑی تذبیح ورسرائی دا چونے اللہ ویے دا اللہ پیغمبر فرمائی محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی لا حسد الا علی اثنین دنیا کی گورے پسخیدل نشتا مگر دو کسانتا کہ حسد جائز وی دنیا کی نو دو کسانو سر بویو مانا دویم مانا پس خیدل نشتا مگر دو کسانو تا رجل یو اغسڑے دے آتاہ اللہ القرآن اللہ ورطا قرآن علم نصیب کرے دے قرآنی نصیب کرے داغی غنتی عقیدہ دا توحیدی نصیب کرے دا خبر یاد ساتھی قرآن ډیر قاریان دی ډیر مولیان دی ډیر مفسرین او شیخ الحدیثان ځانته وي ډیر کتابونه هم لیکلي نمونه هم دي درسونه هم کړي شاګردان هم دي خو عقیدې د کفر او د شرک دي کتابونه ډک دي اوس مړه دي الله ته ورغلي خدای دې ورسره پوښ خدا سے غټ غټ مولیان چې نمونه په کاندې جمعات کې نه راځيږي او چې کتاب یو ګوري وای روح راضی او په بلای کې نه اسلام آباد تم نه مشکو تم خلق تر راسیو ثوابای تم راسیو د خلق امداد هم کوي دشمن مول تبا کولش د عقیدی دی نه دغه قران ونه نه دی چې عقیده د توحید دا قران والده
وی فهو یقوم به آناء اللیل و آناء النهار ته چې ګورې د شپې هم دې مشغوله دی د الله کتاب سره او د ورځې هم مشغوله دی داسې کس چې دولیدو وپسخېږه کاش چې زم داسې وې کاش چې زما بچې هم داسې قرآن خوانه وې خوب څه دلیل نه وي خو یو زیر او بشارت وي یو خوب به درته ووایم دوه کور دي یو د امام مالک رحمه الله کور دی ورسره بل کور د لوهار دی د چا دی سوچ کوئی امام مالک رحمه الله دنیا نه لاړو لوهارم ورپسې وفات شو گاونډیانو کې څوک سړی خوب ویني هغه لوهار د امام مالک رحمه الله سره په جنت کې یو ځای ګرځي سړی حیران دی امام مالک د مذهب امام دی لوهار ټکے قرآن نه دی ویلې ټول رس اوسپنې ټکئ کور ته زنانه ته راغل زنانه د تپوس کوي اے زنانا نوری خبری ببیا کو خدا راته وایا ستا د خاون عمل سو دسا عمل کول اور ته اس عمل نکولو دکو اس پنی ټکولې سړی واپس شو چې واپس کېدو ښځه اواز کوي راشو سړیا تا چې تپوس کولو زما د خاوند عمل اوس درته ویما څه ویم درته وای مې درته او ورته وایه شروع شه وایي دا کور ویني دا ما سره دیوال په دیوال چې دی دا د امام مالک رحمه الله کور دی دی چې به نیمې شپې ته ورسېدو نو دی به راپورته شو د چھت ته به وختو امام مالک په مسکي زار او کتار جړل الله سره مناجات پې کول زما دا خاوند ټیم پېژندلو دیوم را پاسېدو او دس پې کو دلخو قرآن نورتلو دیو پس سہن کی ادریدو دب صرف دا ارمان کولو ارمان کاش مالم دے امام مالک انتے قرآن رات لے چې مام په مسکی ویلې کاش چې مام د الله سره مناجات کولې کاش چې الله دا خبرې مام په دې جبل وسې وای دک ارمان تر مرګ پورې هغه هم پاسېدو دیوم پاسېدو دب ټول شپه په دې ارمانونو کې تیرول هغه سره جړا به کولا او هغه ټول شپه قرآن وی ارمان کړو الله د امام مالک سره التا مونږ په ژوند کې چرته دا ارمان هم نه دی کړی فکر هم نه دی کړی که جنګ وي د بچو سره په دې باندې چې تا پیسې ونه ګټلې تا گاڑی وا نغستل تا جیداد جوړ نکو تا بینک بیلنس جوړ نکو دا غم نشته چې ما آخرت جوړ نکو بچی آخرت تی تباہ کو اے واقع مرت کڑ خپل رور نمی اوریدلی اللہ دی غریقی رحمت کی سڑیو پخپل بچی بانی ڈاکٹریو کا ایم بی بی ایس یو کو ډیر ګران کار دی لکونه روپۍ پې لګي کله چې ایم بی بی ایس مکمل شو خلکو مټیانې تقسیم کې سړی په هسپتال کې مقرر شو لکونه میاشت راځي دې کې الله اس پته نه لګي اوس په موږ بیماری راغلی دی نه پورته نشي بیګا مې تاسو له نن شپه کې بس مرګ راغی دا هر څه پاتې دي څوک په خوري څوک به په مزه کوي ما او تا په سخت دي موږ ځان ته نوړی روټۍ نه راوړو چا په څوک په سخت دي ری څوک به په مزه کوي کنن مړ شو د چا دي زمونږ نه دي اے هغه سړی باندې بیماری راغا بچی باندې کور تراوړې شو فالج والے لاسونه کار نه کوي خپې کار نه کوي میز دروازے سرا برنڈے سرا کے خودو پلار دنم زیسترگن اخ کی بیگی پلار بہر را زیسترگن اخ کی بیگی پلار وی زان میں تباکو پتا میں ڈاکٹریو کا مائے لکن روپئی بگٹی میاش پراوڑے زمم پراحتم تبم پراحتے
ما خو دې رزل پتا دا پیسې نوی لګولې دا دومره محنت دا دومره ستړي دا شپې شوګیرا دا ګرمۍ تیرول دا د بل خبرې اورېدل ما به مزدوریانې کولې مسافرۍ مې کولې بچیه تا د پاره مې کولې اخر بچے مجبور شو پلار ته بابا تا خو ډېرې وجړل ډېرې دې ماته واورولې خو ودرېږه بچیا وایا سوے بابا تا زما د دنیا غم کړي تا زما د دنیا د آرام او د سکون هغه دنیا چې ننشته سبا نشتا په هر چا ورانېدو واله ده هر چا باندې مرګ راتلو واله دی فانی دنیا ده یا به لس کالی یا به شل کالی یا د 10 کاله نور پاتې شي یا د 40 کاله پاتې شي د چا دی یو ورځ او 2 ورځې پاتې د مرګ د نیټې نه څوک خبر نه وي تا زما د هغه لږې زندګۍ غم کړی او د هغه لږې زندګۍ باندې نن سترګې څڅې خو بچ بابا زما د آخرت تباه کړی دی مال دې د غسل چل نه دی ښودلی مال دې مز او دس نه دی ښودلی مال دې د قبر او د آخرت فکر نه دی راکړی زه خو بیخي غافل وم زما خو ذهن کې نو چې مرګ به تاوی جمع کوي به راوړي به ما وی دا مې ذهن کې چې راوړم با جمع کوم با د خلکو سټونه بتاوما ظلم بکوما زیاتې بکوما لیکن دا سے انشوا زما خطا آخرت تبا کړي زما آخرت دی ننم ډیرو خلقو د خپلو بچو آخرت تبا کړي دا ارمان چا نه دی کړي ګوره کا ارمان کې نو قرآن والا ارمانو کا کاش چې زه قرآن خوانه وما کاش چې دا بچی می قرآن خوانه وي دیم د ورځې او د شپې دی الله کتاب سره لګېدلی وي او کده چا لګېدلی یا خپل لګېدلی وایا الحمدلله چرته کټ نشي ډیرو خلقو قرآن راغسته میاشې راغسته کال راغسته 2 کال راغسته وګوره بیا ته کټ شوی دی الله ته د لاسو اغسته برباد شوی دی ورے داو نو وای چې موږ قرآن خوانې زمون کور کې قرآن دی زمون بچی قرآن وای زمون لوړه قرآن وای زمون ډیر قرآن خوانه چې نامک حرام شوی دی ناشکری کړی دا نو د بلعم ابن باورا موږ د دې زمانه به سمولیانی مړه داغه په درس کې مفسرین لیکلي 12,000 خلق بناس سورہ د میسان تر مصری باندې پورې به 12,000 اوټنی کوټ دی دا ټول خلق چې راجمه کې دومره خلق باغله په یو مجمع کې ناس او خاتمه وګوره څنګه شو په کفر شو خاتمه څه شو هغه په کفر شو د دې وجې کې قرآن ته ناست وي سوال کوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا في امرنا وثبت اقدامنا رب ډیر ګناهګارم ډیر ګناهونه را نکېږي سره د ګناهونو د خپل کتاب لدې کېنولم رب ډیر زیاتی خورم ډیر زیاتی را نکېږي خدا ټول ته معاف کی سره د دې ګناهونو مې خپل کتاب نه کټ دام دی انسانم خو رب ګوره د دې خپل کتاب نه مې کټ د دې خپل دین نه مې کټ نه کې اسنا په اخر کې لعنت شم اسنا اخر عمر کې د قرآن او د جماعت او د عالم دشمن شم اسنا اخیری عمر مې په لعنت شي اخیری عمر کې د قرآن او د سنت او د جماعت او د مدرسې د دین او د دین والو دشمن نشم اسنه خلت دی پس راوس پړم ربا سره د دې زیاتیونا وثبت اقدامنا زمون دا قدمنا پر دین مضبوط کی سو کی دا دعا ډیره کوي پته نه لګي د خاتمه اسنه خاتمه خراب نشي کسوک ندی هغه دعا کوي چې الله کې مونږه کسوک ورته ناشتي د مضبوطې دو سوال کوي الله دې پرشتو خبر ما او تاسو د عمل کولو ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب ارحمهما كما ربياني صغيرا اللهم استر عوراتنا وآمن رواتنا
या रब ज़मूं गुनाहों माफ़ की अल्लाह मूं सद रहमत करम मामिलों की बाज़ी मलगरी बीमारान दी दुआगानो दरख्वास्त करे रब सुमर बीमारान दी कुरून अस्पतालों की पर ये हाजिर मजलिस की अल्लाह इंसानान दी जनावर दी अल्लाह ठुलो तो शिफाए कामिला आजिला मुस्तमर्रा रुख सेहत और नसीब की अल्लाह रखल को रुबेदारू कर दे तमाम मुसलमानान सुमर ची परेशान हाल दी सिंध की दी बलूचिस्तान की दी उसे उमलगरी उपलारा की दे सफ़र की दे और अगवे ची गाड़े बंद खलक पर उड़ून प्रातरी और इस हैसियत निश्ता सलारी गुदरी टूल सैलाब की गिरदी मेस की दुआ की सुमरा परेशान हाल मुसलमानान दी अल्लाह ददी हामी और नासिर शी अल्लाह दा परेशानी मुसीबतों ने ख़त्म की अल्लाह दा गैब द ख़जानों ने ज़रूरतों ने पूरा की अदा कम अजाबों ने सैलाबों ने चिरी दा नूर व बागानी मुसीबतों ने अल्लाह मुंडी गुनाहों गारियो दा ज़मूं दा गुनाहों वजदा अल्लाह ज़मूं दा गुनाहों ने मुंग माफ़ के अल्लाह मुंग तो गुनाहों तौफीक मरा के अल्लाह मुंग बाने द रहम और द करम फैसले रहोलेगी अल्लाह दा कहर और द गज़ब फैसल हो बच के अल्लाह दा कहर और द गज़ब द फैसल हो बच के अल्लाह मुंग बाने दुनिया और आखिरत के पर्दे वाच अल्लाह द दुनिया और आखिरत द शर्मिंदगों न साथे अल्लाह द मुंग टोलो द कोरोनो हया और पर्दो साथे आखिर वक़्त रात दा कलिमा नसीब की ला इलाहा इल्लल्लाह।